على الآيات والذكر وفي فيض من العطر. هنا رمضان مدرسة تنير مآثر الفكر. على الآيات والذكر وفي فيض من العطر. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وخاتم المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. لمسجد أسس على التقوى من أول يوم أحق أن تقوم فيه، فيه رجال يحبون أن يتطهروا والله يحب المطهرين. ډیرو قدرمنو عزتمندو، پاکی اسلام هغه ته ډیر لوی اهمیت ورکړی دی چې پاکی د ایمان نیمه حصه ګرځولې. کوم انسان چې هغه د پاکۍ اهتمام لري، نبی صلی الله علیه و آله وسلم د هغه ستاینه او صفت کړی دی. الله رب العالمین قرآن کریم کې اغوی سره د محبت او مینې اظهار کړی دی. څوک چې د صفائی اهتمام لري، قرآن عظیم الشان کې الله رب العالمین د هغه انسانانو سره د محبت اظهار کوي څوک چې د پاکۍ اهتمام لري. قرآن کې الله رب العالمین فرمایي: لمسجد اسس علی التقوى من اول یوم احق ان تقوم فیه فیه رجال یحبون ان یتطهروا. اغه مسجد چې د هغې بنیاد په تقوا باندې کیښودل شوی دی، د اول ورځې نه د هغې بنیاد په تقوا کیښودل شوی دی، اغه ډیر زیات حقدار دی اے نبی چې ته په هغې کې قیام او کې هغې کې ودرېږې. ځکه د هغې یو صفت خو مخکې ذکر شه چې د هغې بنیاد په تقوا باندې کیښودل شوی دی. دویم، الله فرمای فیه رجال یحبون ان یتطهروا، په دې کې داسې انسانان دي چې هغوی د دې سره مینه لري چې ځان پاک کی، د پاکۍ مینه او محبت لري. او الله رب العالمین د پاکۍ کوونکو انسانانو سره مینه او محبت کوي. دنیا کې خلق د دنیا دارو انسانانو د پاره منډې ترډې وایي، هلې ځلې کوي په دې بنیاد باندې چې چرته زما سره د دنیا د یو حکمران، د دنیا د یو مالدار انسان، د دنیا د یو منصب والا انسان ما سره مینه او محبت پیدا شي. حال دا ده چې دنیا ناقصه، د دنیا بادشاهت ناقص، د دنیا دولت ناقص، د دنیا حکمرانی ناقصه، د پاکۍ کولو په وجه باندې منګ او تاسو سره د رب کائنات مینه او محبت راځي. د الله رب العالمین مینه چې کوم انسان سره راشي، هغه انسان په دنیا او آخرت کامیاب دی، ځکه چې د رب کائنات ورسره مینه ده. کله دا آیت د قبا والاو په باره کې نازل شو چې الله رب العالمین د دوی سره مینه کوي، نبی صلی الله علیه و آله وسلم د قبا والا را وغوښتل او ورته یې وفرمایل چې الله رب العالمین ستاسو مدح کوي، ستاسو صفت کوي، په ستاسو ستاینه کوي. دا تاسو کوم اهم کردار کوئ چې الله پې ستاسو مینه او محبت کوي. نبی صلی الله علیه وسلم ته د قبا والا او صحابه کرام وفرمایل چې موږ په اوبو باندې استنجا کوو او ځان د ګندګۍ نه پوره انداز کې پاکو. نبی صلی الله علیه و آله وسلم ورته وفرمایل چې دغه خبره ده چې الله په هغې باندې ستاسو مدح، ستاسو ستاینه او ستاسو صفت کوي، په دغې کار باندې لازم اوسېږئ. ګوره، د ګندګۍ نه د ځان صفائی، اوبو سره صفائی کولو په وجه باندې الله د دغې انسانانو سره مینه کوي.
ولی بداسې نه ځکه چې طهارت او پاکي چې دا د ایمان بهترین حصه ده. امام مسلم رحمه الله د ابو مالک الاشعری رضی الله تعالی عنه نه روایت نقل کوي چې محمد مصطفی صلی الله علیه و آله وسلم فرمایي الطهور شطر الایمان، پاکي نیم ایمان دی، د ایمان بهترین حصہ بهترین جز دی پاکی کول. ایمان بهترین اجزا بهترین شعبه والا چې څوک یې سره مینه کوي نبی صلی الله علیه وسلم او الله رب العالمین، بلکې صفائی سره مینه نه کول، ګندګۍ طرف ته توجه ګرځول، خپل کورونه خپل ماحول خپل علاقې نه صفا کول، دا د مؤمنانو صفت نه دی بلکې دا د یهودو صفت دی. حدیث کې راځي نبی کریم صلی الله علیه و آله وسلم فرمایي تاسو خپل ماحولونه خپل علاقې کورونه میدانونه صفا کوي، ځکه د یهودو صفت دا دی چې هغوی د صفایي سره مینه نه کوي، هغوی د طهارت سره مینه او محبت نه ساتي. کوم یو انسان چې د هغه د صفایي سره مینه او محبت ساتي، الله رب العالمین د هغه سره مینه ساتي. همدغه وجه ده چې الله رب العالمین د عباداتو نه مخکې په موږ او تاسو باندې صفایي او پاکي لازمه کړې ده. که تاسو سوچ فکر وکړئ، اهم عبادت چې دی هغه منځ دی. الله رب العالمین موږ او تاسو ته په طهارت باندې حکم کړی دی، فرمایي یا ایها الذین آمنوا اذا قمتم الى الصلاة فاغسلوا وجوهکم وأیدیکم الى المرافق. ای د ایمان والاو، چې کله تاسو مانځه ته پاسیږئ نو بیا د مانځه کولو په وخت کې د مانځه نه مخکې مانځه ته د ارادې کولو په وخت کې اودس وکئ، چې دا یو طهارت دی، یو پاکي ده، یو صفایي ده، اولین ځان پاک کوي او په دې کې دومره بهترین اجر انسان ته ملاویږي. حدیث کې راځي رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم فرمایي چې کله یو انسان اودس کوي خولې ته اوبه واچوي خرجت خطایاه من فیه، د هغې ګناهونه د هغې د خوله نه بهر راوځي. پوزې ته همدغه رنګي چې مخ ووینځي د مخ ټول ګناهونه یې لاندې پرېوځي، تر دې پورې چې د سترګو بڼونه لاندې کم ګناهونه دي هغه هم بهر ته راوځي. چې کله یو انسان لاسونه ووینځي د هغې د لاسونو ګناهونه اوځي، تر دې پورې چې د نوکانو د لاندې کم ګناهونه دي هغه هم راوځي. همدغه رنګ چې خپې ووینځي د خپو نه ګناهونه بهر اوځي. د دې صفایي ظاهري صفایي په وجه باندې زمونږ استاسو باطن پاکیږي، بلکې د صفایي دی وجنا نبی صلی الله علیه و آله وسلم فرمایي مفتاح الصلاة الطهور، د مونز د پاره چابي چې مونز په هغه باندې کولاویږي، تا ته د مونز کولو اجازت ملاویږي، هغه طهارت دی چې ته اودس وکې او د طهارت په حالت کې په مانځه کې شرکت وکې. دی وجنا رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم یو ورځ په هغه باندې قراءت کې اختلاط رالی. واقع امام نسائی رحمه الله نقل کړی دا نبی صلی الله علیه و آله و سلم صحابه کرام ته فرمایل ما بال اقوام یصلون معنا لا یحسنون الطهور یلبسون علینا القرآن. د دې خلکو سو جده چې بعض خلک مانځه کې شرکت کوي په داسې حالت کې چې هغوی د طهارت لحاظ نه ساتي، لا یحسنون الطهور، صفایي ښایسته انداز کې نه وي او د صحیح انداز کې نه کوي، کپړې صحیح انداز کې پاکې نه وي، بدن یې پاکې نه وي. د دې غلط اثر په موږ با امام باندې وشي، په موږ باندې قراءت کې ګډوډوالی راشي. نو د مقتدیانو د صفایي د اهتمام نه ساتلو په وجه باندې په امام باندې اختلاط راځي، قراءت کې ګډوډوالی راځي، قراءت کې اختلاط راځي. همدغه وجه ده چې کله یو انسان د خوب په وخت کې د صفایي لحاظ اوساتي او د سوکې او اودس سره اودشي، نو الله رب العالمین د ده د پاره ملایکې
مقرر کړی دی چې هغه د رب کائنات نه د انسان د فاره دعاګانې غواړي. حدیث کې راځي نبی کریم صلی الله علیه و آله وسلم فرمایي چې کله یو انسان د اودس په حالت کې اودشي وی ما فانه لیس عبد یبیت طاهرا، هیڅ یو انسان نشته چې په حالت د طهارت کې شپه تیره کړي، الا بات معه ملک، مگر ملائک د دې سره شپه تیروي. دا په یو طرف باندې یو اړخ باندې یو طرف باندې نه اوړي، مگر ملائک الله رب العالمین نه دعا غواړي چې یا الله ته دې پلانۍ بنده چې دی هغې ته مغفرت وکا، ځکه هغې د صفائی په حالت کې د طهارت په حالت کې هغې شپه سبا کړه. نو دې ته سوچ وکړئ وروڼو، یو انسان د طهارت لحاظ ساتي، د الله ملائکې دغه انسان دپاره د مغفرت دعاګانې په دې بنیاد باندې کوي چې دا انسان طهارت او صفائی ساتي. څومره بهترین سیز دی طهارت، څومره بهترین سیز دی صفائی چې د الله رب العالمین مقرب ملائک بتاله د مغفرت دعاګانې غواړي. بلکې د دین علاوه یو انسان جنت ته په دې باندې داخلیږي چې کله یو انسان د طهارت خیال ساتي. دغه انسان چې دی هغه د دې طهارت په وجه باندې د صفائی په وجه باندې دا انسان جنت ته داخلیږي. حدیث کې راځي نبی کریم صلی الله علیه و آله وسلم بلال رضی الله تعالی عنه ته او فرمایل چې اے بلال، تس عمل کې چې ز جنت ته نه هم داخل شوی، مگر ستا د سپلو کشار مې جنت کې د ځان نه مخکې ولیده. دا ته کوم یو بهترین عمل کې مونږ ته په خبر راکا چې د هغې عمل مقام او مرتبه مونږ وپیژنو. بلال رضی الله تعالی عنه ورته وفرمایل چې ما عملت عملا ارجا عندي غير اني لم اتطهر طهورا في ساعه من ليل او نهار الا صليت بذلك الطهور ما كتب الله لي ان اصلي. زه د شپې او د ورځې په یو ساعت کې صفائی نه کوم، ځان نه پاکوم، مگر په دغې منځ باندې په دغې طهارت باندې څومره منځونه چې ما ته مقدر کړی شوي وي هغه منځونه زه ادا کوم، هغه منځونه زه کوم. نو دې ته سوچ او فکر وکړئ وروڼو چې بلال رضی الله تعالی عنه د طهارت لحاظ ساتلی، بیا په طهارت باندې د منځ کولو لحاظ ساتلی، په دې وجه باندې نبی صلی الله علیه وسلم ورته څومره ښکلی بشارت او زیری ورکوي چې ما د خپل ځان نه مخکې ستا د سپلو کشار مخکې ولیده. قدرمنو عزتمندو وروڼو، الله رب العالمین طهارت ته یو مقام ورکړی دی، همدغه وجه ده چې قرآن کریم کې اولنی احکامات چې کله الله رب العالمین نازلول د سورت قرآن رستو، الله رب العالمین سورت المدثر نازل کو د فطرت الوحی نه په هغې کې هم دا حکم وشو چې وثیابک فطهر والرجز فهجر. اے نبی، خپل کپڑی هغه پاکې که د طهارت لحاظ وساته، او ګنده سیزونه چې هغه د معنوي ګندګي ده چې د بوتانو عبادت شرک دی، او هم دغه رنګي حسي ګندګي د هغې نه ځان صفا کا او ځان پاک کا. یقینا چې الله رب العالمین یو حکم کولو ته اولیت ورکی او دغه حکم اول نازل کی، یقیني خبره دا ده چې د دې حکم به تر نورو حکمونو پورې لوی مقام وي. همدغه ده چې الله رب العالمین خپل بهترینو بندگانو ښکلي صفات چې بیان نو په هغې کې د طهارت صفت بیانوي. الله رب العالمین چې د ملائکو تذکره کوي نو فرمایي چې لا یمسه الا المطهرون، د قرآن کریم د وحي مصاحفو لرا نه مسح کوي مگر هغه څوک چې هغوی کې د طهارت صفت دی چې هغه د الله ملائکې دي. یا دویمه معنا هم مفسرینو دا کړې ده چې یو انسان قرآن کریم په لاس کې راخلي نو قرآن کریم دی په حالت د طهارت
طهارت کې راواخلي. دا یقیني خبره ده چې د طهارت او صفائی لوی مقام طرف ته ښکلی اشاره ده چې ځان پاک کوي تر څو پورې چې تاسو هم د هغې پاک مخلوق په مقدار د هغې پاک مخلوق سره مشابه شي. او یو قوم چې د کوم قوم سره مشابهت کوي د الله په وړاندې باندې د هغوی سره حسابیږي، د هغوی په منصف کې حسابیږي، هغوی پورې پیوسته کیږي. دیو جنا رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم نه صحابه کرامو کې یو صحابي پوښتنه وکړه چې ای د الله رسولا، یو انسان دی چې هغه د یو قوم سره مینه او محبت لري او د هغې قوم په شان اعمال نه دي کړي، هغه سې کردار نه دی کړی، دې انسان سره به څه چل کیږي؟ رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ورته جواب ورکوي چې المرء مع من احبا، سړی به د هغه چا سره وي چې د چا سره یې مینه او محبت وي، چا سره چې مینه او محبت وي د هم هغوی سره به انسان په قیامت کې ملګری وي. قرآن کریم د پاره هم نبی صلی الله علیه وسلم همدا مبارک ارشاد فرمایلی دی. حدیث د عمر ابن حزم هغې کې نبی صلی الله علیه وسلم هغه خط کې لیکلی و چې الله یمس القرآن الا طاهر، قرآن کریم به نه مسح کوي مگر هغه انسان چې هغه پاکی کوونکی انسانی. قدرمنو وروڼو، سوچ فکر چې وکړو چې الله رب العالمین اولنی حکم نازلی د طهارت، الله رب العالمین طهارت کوونکو انسانانو سره مینه او محبت کوي، الله رب العالمین د ښکلي عباداتو نه مخکې د طهارت حکم کړی دی، الله رب العالمین فرمایلی دی چې طهارت سره مینه کوونکي او د مینه نه کوونکي او د طهارت اهتمام نه ساتونکي د یهودو سره مشابه دي، هغوی د صفائی لحاظ نه ساتي. همدغه وجه ده چې دا د طهارت او د صفائی یقیني ډیر لوی مقام دی. د الله نبی صلی الله علیه وسلم با همدغه وجه و چې د طهارت او صفائی به ډیر خیال ساتو. امر رسول الله صلی الله علیه وسلم ببناء المساجد فی الدور وان تنظف وتطهر، د الله نبی صلی الله علیه وسلم حکم کړی دی چې په خپلو علاقو محلاتو کې تاسو مساجد جوړ کئ او دا مساجدو د صفائی لحاظ به اوساتی صفائی. رسول الله صلی الله علیه وسلم یو ځل د مسجد قبلی طرف ته بلغم ولیدل چې په خپله پاسېده او هغه بلغم یې صفا کړل او بیا ورته حلوق خوشبوی راوړلی شوه، په هغې باندې خوشبوی کړل او بیا نبی کریم صلی الله علیه وسلم په مخ کې د غضب علامات او آثار ولیدلی شو. نو رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم بیا او فرمایل چې کوم یو انسان چې قبلی طرف ته بلغم تکړل په ورځ د قیامت کې به په داسې حالت کې راځي چې دغه به یې په مخ باندې پراته یي. نو دا موږ او تاسو ته خبره راواضح کوي چې شریعت اسلامي کې د طهارت څومره عظیم مقام دی، څومره لوی مرتبه ده، د ایمان نمایي حصه ده، بهترین حصه ده د ایمان، الله رب العالمین ته د قربت ښکلی سبب دی. په کار هم دا ده چې موږ او تاسو په هر وخت کې د طهارت لحاظ اوساتو او خاص کر رمضان المبارک کې د باطنی طهارت دی، نو د ظاهری طهارت لحاظ سات الحمد مؤمن صفت دی. الله رب العالمین دې د ښکلې صفت په موږ کې پیدا کی، الله رب العالمین دې موږ او تاسو ته د خیر د اعمالو توفیق راکی. اقول قولی هذا، استغفر الله لی ولکم ولسائر المسلمین. على الآيات والذكر وفي فيض من العطر، هنا رمضان مدرسة تنير مآثر الفكر. على الآيات والذكر وفي فيض من العطر، هنا رمضان مدرسة تنير مآثر الفكر. هنا رمضان مدرسة تنير مآثر الفكر. على الآيات والذكر وفي فيض من العطر هنا